بسم الله الرحمن الرحیم. نو موږ د کاربن اشتراکي اړیکې شروع کړې. کاربن کې اشتراکي اړیکې. نو اشتراکي اړیکه چې د دوو یا د زیاتو الکترونو د شریکولو په واسطه منځته راځي. کله چې اتومونه یو یا دوه الکترون چې دی دا شریک کی، صحیح ده، نو په نتیجه کې چې موږ سره څه راځي، موږ سره اشتراکي اړیکه راځي. بل مثال به موږ د اشتراکي اړیکې چې دی، بل مثال به موږ د ایتان یو، صحیح ده. ایتان کې C2H دی. ایتان کې اړیکه څه ده؟ C2H دی. اصل کې C2H د مالیکولي فارموله ده. مالیکولی فارموله دی، صحیح ده، فارموله دی. غواړو چې د لیویس فارموله مو لیکو، چې د لیویس فارمول څه شی دی، او ساختماني فارمول به بیا ولیکو، صحیح ده. لیویس چې دا ساینسدان دی، دا څه وایي چې مثلا ما سره څو کاربنز دي؟ 2 کاربن دي، صحیح ده. نو دا دی کاربن او دا دی بل کاربن، صحیح ده. او دې کاربن کې هر یو کاربن سره څو الکترونز دي؟ 4 الکترونز دي. دغه الکترون زه په دې ټکو باندې ښیم، او دا بل کاربن دی، صحیح ده. د بل کاربن الکترون به زه په دې سور رنګ وښیم، دا د بل کاربن الکترون شو. څو کاربن دي دلته؟ 2 کاربن مې ولیکل. هر یو کاربن دپاره بیل بیل الکترون مې وښودو. اوس به زه هایدروجن ته راشم، صحیح ده. هایدروجن ته، نو هایدروجن ما سره څو هایدروجن دي؟ 6. نو یو هایدروجن خو دا شو. یو هایدروجن به زه دلته وباسم، بل به زه دلته وباسم، بل به زه دلته وباسم، بل دلته او بل دلته. او د الکترون چې دی، د هایدروجن الکترون به زه وښیم مثال په توګه په دې رنګ باندې. نو دا د هایدروجن الکترون دی، دا د هایدروجن الکترون دی، صحیح ده. دې ته موږ دې فارمول ته موږ لیویس فارمول. هر یو اتوم یو الکترون شریک کړي. ګوره د دم یو الکترون دی، د کاربن هم د دوی ترمنځ، ګوره د دوی ترمنځ څو الکترون دي؟ کاربن هم یو رئیس دی، هایدروجن هم یو رئیس دی. که د ده موږ واخلو، دوی ترمنځ الکترون څو دي؟ منځ کې یو الکترون شریک کړي، دوی هم یو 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 شریک کړي، یو الکترون شریک کړي. یعنې 2 اتومونو ترمنځ په یو وخت کې یو الکترون یې منځته رایستی. یو اتوم رایستی، بل اتوم رایستی. داسې قسمه فارمول ته بیا موږ لیویس فارموله، دې ته موږ څه لیویس فارموله یو. ها، بیا یو الکترون خو په یو ټکي ښودل کېږي، خو 2 الکترون بیا موږ ښیو، 2 الکترون موږ په لاین باندې ښیو، داسې لاین چې هایپن ورته وایي، هایپن، صحیح ده، هایپن. نو دا اوس کاربن دی، دا هغه بل کاربن دی. اوس دې کاربن ترمنځ دلته موږ سره 2 الکترون دي که نه؟ نو زه به یو لاین کش کړم، صحیح ده. نو دا مطلب یو لاین، یوه کرښه 2 الکترون ته ښیي چې دلته 2 الکترون دی. ښه، اوس دلته موږ سره 2 الکترون دی هلکانو، که فکر مې، دلته هم 2 دي، هر ځای کې 2 دانې دي. نو زه به دا نور 2 هغه په همدا وښیم. دې ته بیا موږ ساختماني فارمول یو، دې ته موږ څه یو؟ ساختماني فارمول یو، دې ته موږ څه یو؟ ساختماني فارمول یو. اوس په دې کې یو بل شی هم دی چې کاربن ترمنځ اړیکه، ګوره دې کاربن او دې کاربن ترمنځ اړیکه څه شی ده؟ یو الکترونو جوړه شریکه کړې. دوی په منځ کې یو الکترونو جوړه منځ کې پرته ده. د دوی په منځ کې څه شی ده؟ د یوه الکترونو جوړه منځ کې ده. که چېرته د 2 اتومونو ترمنځ یوه الکترونو جوړه منځ کې، دا کاربن هم یو اتوم دی او دا کاربن هم یو اتوم دی،
او دوی په منځ یو الکترون جوړوي. نو داسې قسمې اړیکې ته بیا موږ یوه ګونې اشتراکي اړیکه یوه ګونې اشتراکي اړیکه که چېرته د دوو اتومونو ترمنځ یوه جوړه الکترونو شریکولو سره یا الکترونو جوړه په منځ کې وجود ولري، یو ګونې اشتراکي اړیکه. که د دوو اتومونو ترمنځ د یوې جوړو الکترونو په شریکولو په نتیجه کې اړیکه منځته راغلي، داسې قسمه اړیکې ته بیا موږ یو ګونې اشتراکي اړیکه، یا داسې قسمه اړیکه ده چې هغې کې د یو الکترون په شریکولو په نتیجه کې منځته راغلي. یو اتوم یو الکترون شریکوي، بل اتوم هم یو الکترون شریکوي. په یو وخت کې یو الکترون چې دی دا موږ شریک کړي او دې په نتیجه کې چې کومه اړیکه منځته راغلي، دې ته بیا موږ یوه ګونې اشتراکي اړیکه. صحیح ده؟ نو دې ته بیا موږ ساختماني فارمول یو فارمول دوه قسمه شو، یو ساختماني شو، یو د لیویس. لیویس کې د الکترون موږ ته ښکاري او په ساختماني کې موږ دغه الکترون چې دي دا په هایپن باندې ښودلي، په کرښو باندې ښودلي. صحیح ده؟ نو اوس د کاربن د اتومونو ترمنځ چې اشتراکي اړیکې ډولونه دي، نو یوه چې ده موږ سره یوه ګونې اشتراکي اړیکه ده. چې ده یوه ګونې اشتراکي اړیکه ده. صحیح ده؟ ښه، دا یاد ولرئ چې کاربن چې دی، کاربن دا بله خبره یاد ولرئ چې کاربن تتراویلانس دی. تتراویلانس دی مطلب دا چې کاربن څلور اړیکې جوړوي. څلور اړیکې دا به یاد ولرئ ښه، چې کاربن چې جوړوي څلور اړیکې درته جوړوي. ګوره ټټراویلانس دی، دا به یاد لرئ. یعنې کاربن له به هر وارې څلور اړیکې پوره کوئ. ښه، کاربن دپاره هایدروجن څو اړیکې جوړوي؟ هایدروجن دوه اړیکې جوړوي. هایدروجن چې دی یوه اړیکه جوړوي. وبخئ، هایدروجن یوه اړیکه جوړوي، یوه اړیکه جوړوي. ښه، دا یاد ولرئ. عضوي مرکباتو کې اکسیجن نارمل چې دی دوه اړیکې جوړوي، دوه اړیکې. نایتروجن نورمال درې اړیکې جوړوي. دا یاد ولرئ ښه هلکانو. او هیلوجن چې کوم دی موږ سره مثلا فلورین، کلورین، برومین، دا عناصر دي که نه مالګې جوړونکي، دا چې د موږ سره کوم اړیکې جوړوي؟ دا یوه اړیکه جوړوي. څو جوړوي؟ یوه اړیکه جوړوي. ښه، عضوي مرکباتو کې کاربن څلور اړیکې درته جوړوي. کاربن څو جوړوي؟ کاربن څلور اړیکې جوړوي. هایدروجن یوه، اکسیجن دوه، نایتروجن درې، هیلوجن چې دی فلورین او کلورین او برومین دا چې دی دا د یوه اړیکه جوړوي. یو اړیکې نه زیات نشي جوړولی. صحیح ده؟ نو دا به تاسو سره ستاسو په ذهن کې به وي. صحیح ده؟ د عضوي مرکباتو دپاره. صحیح ده؟ بله خبره په کاربن کې موږ سره دا ده، کاربن ګوره مخکې مې درته ویلي وو چې کاربن اوس مثلا ما سره ده، ګوره دا کاربن دی، دا کاربن دی، دا کاربن دی، دا درته مخکې ما ویلي وو. ښه، درې شپږ به ونیسو، شپږ کاربن مې ونیو، شپږ کاربن مې ونیو. صحیح ده؟ اوس هر یو کاربن له څلور اړیکې برابرې کړه. ګوره یو خو یې جوړه کړې، یو ده جوړه کړې، اوس ده دوه جوړې کړې. یو یې دلته جوړه کړه، دې کاربن دی، دې کاربن یې څو جوړه کړه؟ یوه اړیکه یې دلته جوړه کړه، یوه یې دلته جوړه کړه. صحیح ده؟ نو اوس په یوه لاندې ورته جوړه کړمه د هایدروجن سره، یو به ورته بره جوړه کړم. دې کاربن دې دوه جوړې کړې، یو د دا، یوه د دا، یو به لاندې ورته جوړه کړم، یو به ورته بره جوړه کړم. داسې دا نور هم ونیسه. ښه، هر یو کاربن به ستا سره څو اړیکې جوړوي لکه؟ ښه، اوس پاتې شو دا د یوه اړیکه دا ده، یو به دلته ورته جوړه کړم، یو به له دلته جوړه کړم، یو به دلته جوړه کړم. او د دې کاربن ته هم ګورئ ټرمینل کاربنونه دي که نه، اخري نه وي. نو یو یې دلته جوړه کړم، یو مې ورته دلته جوړه کړه، یو به مې ورته دلته جوړه کړه. نو اوس که زه واخلم صحیح، دا خو ما سره فارمول شو د دې، او هر یو کاربن یو الکترون به شیر کړي. ښه، یو دا شو، یو دا، یو دا، یو دا. صحیح ده؟
او هایدروجن هم یو دی. نو اړیکه ټوله چې دی یوه ګونې ده. ښه اړیکه ټوله څه ده موږ سره یوه ګونې ده. نو زه اوس مثلا مثال په توګه که دا زه واخلم صحیح ده، نو دا ما سره نیغ زنځیر جوړ کړی دی. وخت کاربن شپږ کاربن دي. څو هایدروجنونه دي؟ هایدروجن وشماره. یو داسې به وشمارو: 1 2 3 4 5 شپږ 9 10 11 12 14 14 ټول 14 هایدروجنز دي. ټول چې دي 14 هایدروجن. خو دا 14 هایدروجنز داسې کولی شم چې داسې وصل کړم، مختلف ډولونو باندې زه کولی شم چې وصل کړم. دلته زه یو کاربن بل ورکوم. صحیح ده. دلته یو بل واچوم. څه څو 1 2 3 4 5 شپږ. صحیح ده. یا دلته یې نه ورکوم. اوکې دلته یې سره ورکوم. داسې شو. اوس هر یو کاربن ته څلور اړیکې ورته برابرې کړه. څلور برابر شو که نه؟ 1 2 3 4 دې کاربن ته ګوره دوی برابرې کړي. یوه دا ده، یوه ده، یو به دلته ورته واچوم، یوه دلته دلته برابر شو، یوه دلته برابر شوه د دې کاربن، یوه دلته برابر شوه، یوه دا برابر شوه، یوه دا د دې به یو دلته واچوم، یو دلته، څلور برابر شو. هر یو کاربن څو اړیکې جوړوي؟ څلور. دې کاربن ته ګوره ښه یوه خو جوړه کړې ده که نه؟ یو به دا شي، یو به دا شي، یو به دا شي. اوس دا ښاخ دی، دې کې ټول کاربنونه سیده تلي وو. خو دلته په دې کې موږ سره دلته یو بل کاربن شو. اوږد زنځیر کې څو دي؟ 1 2 3 4 اوږد زنځیر کې 5 دلته شپږ دي. نو دا موږ سره ښاخ لرونکي مرکبات دي. ښاخ لرونکي چې موږ سره ښاخ لرونکي یعنی یو ښاخ لري یا منشاب لري. منشاب لرونکي نو کاربن کله ښاخ اوږد زنځیر جوړوي، ښاخ ماخ پکې نه. ځینې وخت کې کاربن مرکبات ښاخ لري. څه لري؟ ښاخ لري. او ځینې همدا ګوره شپږ کاربن دي. دپاره هم فارمول څه دی؟ همدا سی شپږ دي او ایچ 14 دي. سی شپږ دي، ایچ 14. خو کله همدغه شپږ کاربن چې تا سره دي دا کله څه جوړوي؟ صحیح ده. کله ما سره کړیز کمپاوند جوړوي. کله څه جوړوي؟ کړیز جوړوي. تاسو ګوره دا کړیز همغه شپږ کاربن دي، همغه شپږ کاربنونه دي. اوس یې څه درته جوړ کړو؟ دا یې درته کړیز جوړ کړو. څه درته جوړ کړو؟ کړیز یې درته جوړ کړو. اوس دلته به هر یو کاربن ته ته څو پوره کړې؟ څلور به پوره کړې. دوه جوړ کړي، دوه به دا شي، دوه دلته. هر یو کاربن چې دی دلته به هم ته څو اړیکې ورته پوره کړي؟ دلته دې هم ورته څلور پوره کړي. خو دلته فارمول چې راغی سی شپږ ایچ 12 راځي. هر یو کاربن سره دوه هایدروجنه دي، شپږ کاربنونه دي، دوه کې ضرب ورکړه 12. نو دې ته دا اوس کړیز کمپاوند جوړ کړو. دې څه جوړ کړو؟ کړیز. دې ته اصل کې موږ څه یو کیټینیشن، دې ته موږ څه یو کیټینیشن. کاربن کولی شي اوږد زنځیر جوړ کړي، کاربن کولی شي ښاخي زنځیر جوړ کړي، کاربن کولی شي چې یو کړه جوړه کړي. دې ته موږ څه یو کیټینیشن، زنځیر سازي، زنځیر جوړونه، زنځیر جوړول، دا کیټینیشن. پوه شوئ؟ کتاب کې چې مثال ورکړی که نه هغه یې د پینټان ورکړی. پینټان کې 15 کاربن دي، 15 ورته ونیسه، دا دی 15. او هر یو کاربن څلور اړیکې جوړوي. یوه اړیکه، دوه، درې. یوه یې دا ده ښه. د دې کاربن چې دی یوه دا ده، یوه دا، یو به دلته شي، یو به بره شي. دا څه شو ما سره؟ دا پینټان شو. دا څه شو؟ پینټان شو. خو دې فارمول به شي سی 15 ایچ 14.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 سوري 12 چې 15 اوس کاربن کولی شي چې کړیز ساختمان جوړ کړي مثلا داسې دا د کاربن ګوره همغه 15 کاربن دي خو دلته اوس کړه جوړه کړې او یو کاربن له څو اړیکې جوړه هلکانو څلور بیا ګورئ ښه هر یو کاربن له موږ څو اړیکې جوړې کړي څلور هر یو کاربن اړیکې څو دي هلکه څلور صحیح ده نو دا شو ما سره سایکلو پنتا دې باندې بیا پویم شي وروسته خو هسې په کتاب کې شکل راغلی هغې تشریح دپاره ما دا کار وکړو نو هر یو کاربن څلور او هایدروجن موږ څو ویلي چې یوه اړیکه جوړوي دا څو ګوره هایدروجن یوه اړیکه جوړه کړي یا هایدروجن که دې فارموله ګورو C5H لس دي هر یو کاربن سره 2 هایدروجن وصل دي ټول 15 کاربن دي 15 په 2 کې لس